واده په لومړی شپه هغه زما له مخې پړونی پورته کړه. ویې ویل: واوره، دا واده د زور یوه پرېکړه ده، زما بل څوک خوښېده، مګر کورنۍ مې راضي نه وه. پلار مې د زړه ناروغي لري، د همدې لپاره مې هغې ته د ویلو جرأت ونه کړ. ستا سره نکاح کول زما مجبوري وه. شاید زه تا ته هغه مینه در نه کړم د کومې چې ته حقدار یې، دا یې وویل او بلې کوټې په لور رهي شو. زه هکه پکه ناسته او خالي کوټې ته مې کتل. زړه مې غوښتل چې په چیغو چیغو وژاړم او نارې کړم چې یوازې ته نه، بلکې زه هم د زړه له تله بل چا سره مینه کوم. ما هم غوښتل له هغې سره خپل ژوند وتړم، مګر کورنۍ مې راضي نه وه. ما هم د قسمت لویه لوبه وبایله او تا سره مې واده وشو. ته خو نارینه یې، ته خو خپل غږ اوچتولی شي، مګر موږ جونۍ جنکۍ چاته خپل حالات ووایو. غوښتل مې همدا نن د چوپتیا تلسم مات کړم، همدا اوس د خاموشۍ د ستوري ونړوم، مګر تر ستوني راتلونکو خبرو مې د اوښکو شکل غوره کول. د غږ ملا مې ماته شوه، خو دا رواجونه مات نه شول. تر کومه به دا بد رواجونه شتون لري؟ که مطلب مو خوښ وي او مطلب مو ترخ سوي، ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب، څنګه زنګل مو کړئ، ترڅو زموږ ټول ویډیوګانې تر خلاص پورې در ورسي. ښه وخت درته غواړم، تر بلې ویډیو.